مدینہ خار گورا جلوہ دار گورا پکی مسکن دار مجھ کلا رہ دی کور ترالو اویم قتل چی دا خپل کور جی کم دے ورانی جار پری خود دے دے خلیکین دا اللہ رب العالمین دا کور دا پارا دا جوڑا آگے کوشش وکر نو باہر چکم دے گوری تاسو مطلب بتا سو درست وکھے میں چاہ جماعت چکم دے دے جوڑ کا نو تروری اول خلصتا عظمت چکم دے سلام کوما او تاسو نا دا پختن کوما چی تاسو سنگ سوچ وکا یقینم دا علاقہ دی رضیت پاسمندر دا جو گورم ہو میں کتر دیر پاسمندر دا جماعت ہم پکینا معلومی دا نو تاسو سنگ سوچ وکا چیرا مطلب ستاسو بچیم چکم دے دزی ما او ریدلی می دی چی تاسو مطلب کونڈم ستای باچی بچی دی می تیمانو او کور دی خپل روان پی خوستا او جماعت دی چکم دے دا اللہ کور دور کدا دی بکم سوچ پی کر بندی بچی ما دا سوچ دسی وکو چیز جو دا کورت منظری بابا یو پیز غی چی یادی گی سربدال خیلا سرور جہان بیگم زو پاگی عثمان خیلا زو زما پلار نکو یو پختون سڑیو زما پلار دسی سڑیو چی ریکارڈ کتے شے چی دخو با شری بای کولی نیم خلق بے دو کو غوا بیلا لکا و نیم خلق بے بیا ریخ شو نابدی با غوا پاکا کرا زو دا آغی سڑی لوریم سواہی بولای نمو چاگا پا برنگ او پس پا ہر علاقہ زما پلار کارا سڑیو خو پلار ته زما یو بچی لاننه واحد پلار ته زلالم زو د دې کوټ په کلی کې اوسېدم دا بچی راته ډېر وخت ماشومان پاتې شي وو ډېر کچ کچ بچی ماشو سي په خپاړو به خوېدل خو دې لوی کړو زه یې بانوم ما پردی جامې وینځلې ما پردی لوښي وینځل خو ما غلا او زنا ونه کړه زه عثمان خېلم ځکه چې ما ډېر د عزت وخت تېر کړو زه دې علاقې ته رالم زما کال نه دی پوره شوی زه چې دې کلي ته رالم دې کورونو ته زما کال نه دی پوره شوی زه د یو مشر دوی کور مې جوړ کړو هغې له موږ ټول درې وړنګیان دوکانه راوړل هغې کې موږ کېناستو زه را دې بوټ چې مې لګېدلی دی دغه بوټ چې بار لګېدلی دی بوټ خواله یو درې ورځې کېناستو مې الله خدای سو خو منزله نه ځي ربه دا څنګه چل دی زموږ عثمان خیل خو به مونځ اودس مړه دي مړه دي په روجو په دغو باندې مړه دي په خیر زکاتونو باندې نو ربه دا ولې نو ماته د عجیبه رسراره عثمان غني ووي چی خپیرې دلته موږ له څوک جماعت له ځای نه رکړه چې زما نه سبي ده د ترس ویلې دي تا ځای اخیستې رجوي نه کنډل ته ځای راکړه مې عثمان غني رضا الله اکبر ما تا له محمد یاسین د دې هلک دا جماعت د کور دا مې دله کور اخیستې بس ما نه بچو سلام نه کړه ما الله ته یو آواز وکړه چې الله ما د محمد یاسین کور تا له وقف دلته قرضدارو لږې خفه کړم لږې تا دې راکړو چې خبرې ته جمعتونه جوړه خو لکه پیسې به هم راکول غواړي ما چې ګوره ما خو اتلا کړو بیبي تاسو ته مې در ورسوړو خو وه به شي که نه زه به تاسو دا کوټه هم خرڅه کړم زه به درکړم نو زه راغلم د خرکي جومات د چاندې نه نو دا جومات کې ناست وم دا سردار دي راغلم ما ستړي مشي مڼې وچ وکړو نو ما ته بیا خبرې څه کوې مې دا جومات مې روان کړی د عثمان خېلو ښځه یم ډېره شرمه خبرې زه په جومات کې ناست یم خدا زما لپاره شرم نه دا د الله لپاره یو آواز دی زه یې چوټوم پرېږدي چې هر څه به څه اتلا کړو پیسې کوم نو تاسو خدا زما پنسن پنسن او هغه د بچو رزق دراوړو دا د بچو د کوټو د بچي مې په تنبانو کې ناز دي نو الله پاک دې تاسو له دې اجر درکې استاد عظمت ته سلام کوما او په دې فخر کوم چې تاسو د الله د جماعت حدیث کې راځي و چا چې د الله د پاره کور جوړ کړ من بنا لله مسجد بن الله له وبې تم په جنتي الله نبی له صلوات و سلام و چا چې د الله د پاره مسجد جوړ کړ الله پاک به د پاره کور په جنت کې جوړ کړي نو اسی تا مخه ګورې زمنګ ورونه دي غیرتی ورونه دي قدرمن ورونه دي عثمان خیل دي سوق په دوبۍ کې دي سوق په سعودي عرب کې زمنګ د عثمان خیل تنظیم دي سوق په قطر کې دي سوق بهر ملک دي تاسو سره بډې رو کسان دومله انداد کړم نه دا خپل ورونه عثمان خیل نه ته څه دغه لري زر عثمان خیل ته دا مسافر دي خپل مزدورول دي خپل بچی خپل خزي کورونه پرې خو دي دا غینم سوال کول ډیر عذاب دي خو زه دا وایم چې زه یو زنانه یم او په دې شل وجود باندې منډې ترنې وام نو که دوی مال دې پیسې نه راکوي که د چا بوجۍ سیمټ د مخې کېږي راوړي دي په دغه جومات کې دې غورځي که د چا څه د مخې کېږي مال دې نه راکوي دغه جومات ته دې راوړي دغه دې غورځي او الله ترې حواله کوي ولې چې په جومات کې که یو سړی وایي چې کار ختم شو نو کار نه ختمیږي د الله په کور کې کار نه ختمیږي او د الله په در کې رزق نه ختمیږي دا دروغجنه خبره ده بل زو دې عثمان خیل ورونو ته ما مخکې یو شعر ویلو بیا هم ورته ویم چې وایي پښتنه خور ده د اوس وروره ده خپله چرګۍ د پردي شکوره ده که ستا د خښتو ابادي عمران خان زما د لختو دا جونګړه ستا د کوره ده سرور جهان خپلو بچو سره سرتوره ده تاسو د دې په دې کومه کارنامه چې شروع کړې ده دې ته به کوم نظر بندې ګورئ زمونږ
د دې ترور سرور جهان اور په خاطرې ترور دا کاوشونه چې کم دي دا ډېر د ستایلې وړ دي. زما خیال دی چې د منګه ټول اتمان خیل وروڼه چې دا ګوري او ویني او خبرېږي نو دې ټولو له پکار دي چې د منګه د سرور جهان اور په خاطرې ترور سره مکمل امداد وکړي، دې سره د خپل د دې حق ادا کړي او د دې ستاینه وکړي. دې چې کوم دا قدم اوچت کړی دی نو موږ دا به ووایو چې یاره په د ظلمونه پوره نه شوه، جنکۍ به دې ګټي نه. زه د ټولو ته دا ویمه خپل اتمانخیل قوم ته چې هر قسمه امداد چې کوم دی نو هغه په اولنی فرصت کې چې کوم دی نو د سرور جهان بیګم سره اور په خاپېرۍ ترور سره وکړئ.